نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. دا آیتون مبارکه دا ولسمی سپاری دا سورة الحج آیت نمبر 28 نتر آیت نمبر 38 نتر آیت نمبر 40 پوری آیتون مبارکه دی. د دین مخ کې آیتونو مبارکو کې د مشرکین او د مکی بارک خبره اوشوا چې دا هغه خلک چې د الله د کور بیت الله شریف نه نبی علیہ السلام او صحابه هغه منع کړل. پیغمبر علیه السلام د هجرت پشپغم کال باندې د عمرې په اراده باندې خانه کعبه شریفه تر روان شو سره د صحابه چې کله حرم شریف ته نږدې شول سو میله فاصله پاتې وه حدیبیې په موقع باندې د مکې مشرکانو کافرانو نبی علیہ السلام او صحابو ته د عمرې او د خانه کعبې شریفې د زیارت او د طواف اجازت ورنکو. نبی علیہ السلام په دغه موقع باندې د دې مشرکانو سره مذاکرات وکړل او څه شرایط هغه ولګېدل مقرر شول. نبی علیہ السلام او صحابه د دغه ځای نه واپس شول مدینې منورې ته او په دغه ځای کې دی خپل سرونه اخرول احرامونه یې کلاو کړل او چې کله دغه واپسي وشوه چې په ظاهر باندې دا ناکامي وه الله تبارک وتعالی دې واپسۍ ته فتح مبین ووي چې دا تاسو ته الله لویه فتح درکه او هغه لویه فتح دا چې د دې نه پس کفارو مشرکینو د دې شرایطو خلاف ورزي شروع کا او ځای په ځای د مشرکانو کافرانو هغه همت او د دې چې کوم طاقت و هغه کمزوری کېدو. آخر په اتم کال باندې 2 کال پس الله تعالی مکه مکرمه نبی علیہ السلام په لاس باندې فتح کړه. تر دغه وخته پورې د جهاد اجازت هغه پیغمبر علیہ السلام ته صحابه ته نو ملاو شوی او 14 کاله مکه مکرمه کې نبی علیہ السلام او صحابه د کافرانو مشرکانو ظلمونه تکالیف اذیتونه برداشت کړل، لیکن د الله تعالی د طرفه مصلحت په دې کو چې د جهاد اجازت نو ملاو. چې کله مدینه منورې ته هجرت وکړو او دغه موقع راله د حدیبیې نو د دې نه پس دا آیتونه مبارکه نازل شول چې الله تعالی د ستاسو نه د کفارو مشرکانو د تکالیف دا به درنه الله تعالی لرې کي او الله تعالی تاسو ته اجازت وکړو چې څوک د تاسو سره جنګ کوي نو تاسو هم د هغوی سره جنګ وکړئ. تر دغه وخته پورې به بار بار د عفو او د درګذر او د معافۍ او د صبر آیتونه الله تعالی نازلول چې تاسو صبر کوئ درګذر وکئ او د دې کفارو مشرکینو نه مخ واړوئ. او دا ړومبنی آیت د جهاد دی، دا 2 نمبر آیت جهاد د اجازت په باره کې دا ړومبنی آیت مبارک دی چې په دې کې د جهاد اجازت میلاو شو. د دې نه پس بیا الله تعالی په دې مشرکانو باندې کفارو باندې الله تعالی دومره احکام سخت کړل چې الله پاک فرمایي چې فقتلوهم حيث وجدتموهم، کوم ځای کې چې تاسو دوی مومئ دی قتل کوي او وژنئ. الله تعالی فرمایي چې ان الله بشک الله تعالی یدافع عن الذین آمنوا
اوچت بکی هغه تکالیف او اذیتونه چې کوم د کفارو طرفه په مؤمنانو باندې دي. الله تعالی به د مؤمنانو دا تکالیف زر اوچت کی. ان الله بشک الله تعالی لا يحب نخخی کل خوان کفور، هر یو خیانت کون کے کفور او انکار کون کے نافرمانی کون کے. اللہ تعالی خیانت او نافرمانی لرا او انکار لرا نخخی. اذنا اجازت کړې شو للذین هغه خلکو د پاره اجازت د جهاد کړې شو یقاتلون چې داغوی سره جنگ کولی شي بانهم ظلموا دیتم اجازت د جهاد او د جنگ وکړې شو بانهم ظلموا ځکه چې په دوی باندې ظلم کړی شوی دی. او وان الله علی نصرهم لقدیر، بشک الله تعالی د دوی په مدد او په نصرت باندې قدرت لرونکی دی. د الله مدد به د دغه همنشینو د الله د محبوب صلی الله علیه و آله وسلم د صحابه او د نبی علیه السلام دی جماعت سره به د الله مدد وي. الذین هغه کسان هغه مظلومان اخرجوا من دیارهم چې ویستلی شوي د خپلو کورونو سره د نبی علیه السلام د خپلو کورونو د مکې مکرمې نه دی ویستلی شوي دي بغیر حق، بغیر د څه جرم نه، هیڅ جرم نو خپل کورونو نه جلا وطن کړی شول د دوی د تکالیف او اذیتونو د وجې بغیر حق من غیر جرم، بغیر د څه جرم نه الا ان علاوه د دې یقولوا ربنا الله چې د مؤمنانو او نبی علیہ السلام دا اعلان کړو چې رب زمونږ الله دی. د الله تعالی د وحدانیت د منلو په پاداش او په سزا کې دوی د خپل کورونو نه ویستلی شول. ولولا دفع الله الناس بعضهم، الله تعالی دوی ته د جهاد اجازت وکړو چې د دوی په لاس باندې اوس د دوی دا دشمن ذلیله کړي. ولولا دفع الله الناس، حکمت د جهاد بیانوي الله تعالی، مشروعیت د جهاد بیانوي. که چېرې نه وي دفع کول د الله تعالی د طرفه خلق لرا بعضهم ببعض، که الله تعالی ظالمان د جهاد په طریقې سره د جهاد په لارې سره نه ختمولی، که چېرې الله تعالی د جهاد په ذریعې سره د ظالم مخنیوی نه کولی، نو لهدمت ورانې کړی شوي به وي صوامع د صومعة جمع ده، او صومعه د یهودو د نسواراو هغه عبادت خانی ته چې خاص راهبانو سره خاص د نسواراو خاص راهبان چې کوم عبادت خانو کې ناست یې ته صومعه وي. او دیم بیعون دی، بیعون د بیعة جمع ده، بیعه د نسواراو هغه عبادت خانی ته چې هغه عام خلکو د پاره عبادت خانی. او دریم نمبر ورپسې صلواتون دی، صلواتون د صلوتون جمع ده، او دا د یهودو عبادت خانی ته وي. نو که چېرې الله تعالی د جهاد په ذریعې سره د ظالمانو ختمول او مخنیوی نه کولی، لهدمت نو ورانې کړی شوي به وي صوامع خاص عبادت خانی د نسواراو، وبیع او عامی عبادت خانی د نسواراو، وصلوات او عبادت خانی د یهودو، ومساجد او عبادت خانی د مسلمانانو. د مسلمانانو عبادت خانی چې جماعتونه دي د یهودو د نسواراو عبادت خانی دا ټولې به ورانې کړی شوي، ختم کړی شوي به وي. په مخ د ځمکه به د یوې عبادت خانی نام او نشان نو پاتې شوی که چېرې جهاد الله تعالی د جهاد حکم نه وی نازل کړی. نو دلته کې د یهودو د نسواراو د عبادت خانو ذکر رالو، ځکه چې اصل بنیاد د دې دا د الله د طرفه و، بعد کې بیا خلکو په دې کې کفر او شرک شروع. ابتداءً دا عبادت خانې دا حق وي او دا رښتونې وي، په دې کې به د یو الله عبادت کېدو، وروسته بیا خلکو په دې کې د ځان نه تحریفات او شرکیات او کفریات شروع کړل. او د دغې وجې نه چې کومې عبادت خانې د الله پاک د طرفه راغلی وي د هغې ذکر صرف دلته شوی، او چې کومې عبادت خانې خلکو د ځان نه جوړې کړې وي چې د الله د طرفه د هغې څه اجازت نو، لکه د مجوسو، آتش پرستو، د صابیانو عبادت خانې یا د هندوانو مندرونه او دغه رنګې دا څیزونه چې الله پاک د طرفه د هغې هېڅ اجازت نو، د هغې ذکر دلته نه دی شوی. الله پاک فرمایي چې ومساجدو او مساجد به هم وران کړی شي که چېرې جهاد نه وي. هغه مساجد یذکر فیها اسم الله چې یادولی شي په هغې کې نوم د الله تعالی کثیرا ډېر. مقصد د مسجد دا دی چې په هغې کې د الله عبادت وکړی شي، د الله نوم واخیستی شي.
چې د الله نوم پکې ډېر واخیستلی شي. جماعت مقصد دی چې خلک الله ته پکې متوجه وي، ذکر اذکار کوي، عبادت کوي، نوافل کوي، منځونه کوي، د قرآن تلاوت کوي. ولینصرن الله من ینصره، خامخا به مدد کوي الله تعالی د هغه چا څوک چې د الله مدد کوي. الله ته د چا د مدد ضرورت نشته، مراد تېنه د الله د دین مدد دی. من ینصره، څوک چې مدد د الله تعالی د دین کوي، څوک چې مدد د الله تعالی د نوم کوي، چې د الله نوم اوچتوي، د الله تعالی د کلمې کوي، کلمت الله هغه اوچتوي، نو الله تعالی به خامخا د داسې بنده مدد کوي. ان الله لقوی عزیز، بشک الله تعالی ذات د قوت خاوند دی او زبردست دی، غالب دی، څوک په هغه باندې غالب نشته، څوک په غلبه نشي کولی. سبحان ربک رب العزت.